پکل جهان زریگی صاحبان زنداباد و زما د مرشد جان ټول خاندان زنداباد وای زما د مرشد جان ټول خاندان زنداباد حضرت پیرانو پیر د اولیاء کې سلطان نظر د مدینه نپری هر وخت وی د جانان وان مسجد دا علی شیر ازبال زنداباد زما د مرشد جان ټول خاندان زنداباد او زما د مرشد جان ټول خاندان زنداباد پکل جهان زلی کی صاحبان زنداباد زما د مرشد جان ټول خاندان زنداباد او زما د مرشد جان ټول خاندان زنداباد